العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. دا قرآن الكريم بترجمه وبتفسير كي منغا ديار لسم سبارة كي بسورة يوسف كي لياو أو بسورة يوسف كي منغا وأو يا نمبر آيات ترسيد له فدي آخرني آيات تنوكي دا خبر رب العالمين بيان کرده وا چه سنگ يوسف علیه السلام دا غوين خبل رور بنیامین پاتی کو دا خبل ورونونا قافلة چه کم دا غوين راغلی وا نو پاول پیروتی لار شیخ پر رور برا ولی اغوی بیا پا پلار پسی لارو پا یعقوب علیہ السلام پسی اغلی قسمون ورکلو اغلی قسمون ورکلو دا قسمون نباد اغی اجازت ورکو چکل اجازت ورکو دوی دزان سر بنیامین بوتو یوسف علیہ السلام بیا خپلو خادمانو تووی چی پیاله دا باچا اگر دا پا سامان کی کی دی اگر دا سامان نرووتا نو بیا گوی پا خپلووی چی جزا با دا غل دی چی دا با تاو سرپاتی کی دا با غلام کی پیاله چی کل دا بنیامین دا سامان نرووتا نو آگوی تا بل مشکل جور شو جلا ہو پلار لمن قسمون ورکلو چی منگو بنیامین راولو زان سر وس وسکو اوگوی دقا ٹیم کی دا خبرم اکڑا وی که غلا او کی دے نو دا ناشنا ندا زکر چرا درورم مخ که غلا کڑے وا یوسف علیہ السلام دا خبر پتا و ساتل اوگوی تی رخ کار نکڑا و دیوی پزلکی چی تاسو خودیر بد حال والی این دا اوس پوری تاسو دا خپل رور سر پا دشمنی کی ای کوئی تم غزار کو دا پلار نم جدا کو بست والله اعلم بما تصفون ولا خبوه دے پاغس چتا سوی بیان ہوئی داغین بعد اگوی بیا چکلو تا پتاو لگے دے چیر بنیامین خوز منگ نو سپاتی دے پا مصر کی نو بیا دوی در رحم اپیلو کو چی زمنگ پزے دد پزیبانی زمنگ نیو بل کس کے نو وجدہ دے چی دد پلار دیر بڑا دے او دد سر دیر مینہ کئی او دد پا کتو بندی دو رکشی ویزوی غم غلطی دا پیلی وطوکو اللہ وی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قالوا يا أيها العزيز ويدي اي عزيزة يا اي زتمنا إن له أبا شيخا كبيرا يقينا ددبلار دي بودادير شیخن کبیر بڑای دیر فخذ احدنا مکانا نونی سیوتن زمان نپزید دا من کیو کسان سرکین و غلب بنیامین را پریدا پلاری بڑای دی او دتا چی گوری نو اغزوی غم غلطی چی یوسف علیہ السلام دی إِنَّا نَرَاكَ مِنَ الْمُحْسِنِينَ يَقِينًا إِنُو مَنْغَتَى لَرَادَنِيكِ كَوْنْكُنَا تا خودر خس سڑے مخ کی دی منگ سرڑی رحسانات کری وزدہ احسانوں زمانگ سروک چی دارور منگتا دارور منگتا را پرید قَالَوْ يَا مَعَاذَ اللَّهِ پناہ وارم پلا سر دیسے گو نیشی کیا دی نوزب پناہ وارم پلا سر اللہ پوری پناہ نیسم دسنا
أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده ددينة چوني سومنغا سوا داغچانا چي مندل دي من سامان خفل داغسر الله دي يمك دي كارنا بچكي چي منغو سيو بل روني سو بيگونا سامان منغ دي يوسر مندل دي وراني سو بل نو الله دي يمك دي كارنا بچكي إنا إذا لظالمون يقينا من بادغ وخام خاد زالمان نيو كذا كار من غوكو نبيا بمن دي زالمان نيشو دا خو ظلم دي چه سامان دي روزي دي يو دا پيالة دي روزي دي يو دا سامان او نيشو دي من بل دا خو کم بار چه دا بنیامینو پایی که پيالة و بس من بغیر نيشو اوی تا پتو لگی دا چه زمانگ خبر نمانی نا امیدشو فلم استیعسو من نو هر کل چه نا امیدشو الدوی داغنا نا امیدشو دوی چه بنیامین دوی تا بیا نمیلاوی او بلده چه یوسف علیہ السلام دوی دا خبر نمانی خلصو نجی یوازی شو جرگا کونکی خلصو یوازی شو دی خلقو نجودا شو نجی جرگا شو روکڑا چو سوکو دا حلوی مصیبت را پلار لمن قسمون ورکڑو چی زوی بدل روغ رمت راولو وغال تلتا پاتی شو زمنگنا واس بسکو نو دیل سورونو مشور شو روکڑا قال كبيرهم وي مشر داغوي مشر دا دنو مروبينو او مدالت دا خبر کرده وکل چا غوي وي دي رونو چه کل اول پر مشوره وکل چه سي چلو کده دي يوسف علیه السلام سر زمان پلار پر دير مئين دي وي مل بيكو نو دو طويل ولا تقتلو يوسف مل كوي مخو كوي ته وزار که بس یو قافله برای چه اگه به اوچه تکی ندلتم تاگه ما شرور خبر شورو کر علم تعلمو ایتا ستا پتنشتا ان اباکم چیقینا پلارستاسو قد اخذ علیکم موثقا من الله اغست استاسونا مضبوط لوز بنوم دالله لوزون اگستی دالله بنوم بندی ومن قبل ما فردتم في يوسف او مخید دینا اگست چی کتایی کڑی و تاسو ببارد یوسف کی نو دعوه روز یو تاسو آگا کتایی کڑی دا یو تاسو آگا کتایی اکڑا چی یوسف علیہ السلام بوتو دا پلار نمورکو نوز دا دوی مخابر شوا حالانکہ منگ پلار لقسمون ورکڑی و مضبوط چی منگ بدیر اولو فلن ابرح الارن نو ہیچ چری نجودا کی گمزاد دی زمکینا زمکہ دا کم زی زمکہ دا مصر زوی نجودا کی گمزاد دی زینا زنوزم دا دی زینا او دا زمک زن پریده ما نو ترسو پوری بیدلتا حتی یعذن لی ابی تردی چی اجازتو کی ما تپلار زمان چی زمان پلار اجازتو کی چی اوز رازی شوی ما زستان رازی ما و رازا دا وقت پوری زن زم او یحکم اللہ لی یا فیسلو کی اللہ ما لرا یا اللہ سے فیسلو کی ضرور ملوش او یا دی پا ما مرگ رایشی زمان جنازہ بوریسی خوزر دی زمان کی نا نظم زبلارتنی شم مخام اخیر اللہ با یو فیسلو کی وہو خیر الحاکمین او اغا غرده ده فیسلا کون کنه اللہ غرده فیسلا که
ما مخکم دا خبره تاسو بیان کړو د عوامو په زړونو کې دا به یي بازو چې لکه د یوسف علیه السلام درونه به کافرانو نه دا مسلمانانو ښه خلک خو حسد کله انسان دغه درجې ته ورسي چې ښه خلک به یي خو د حسد د لاسه هغوی په یو ګناه کې واقع شي دوی په الله باندې ایمان ده او پلار یې پیغمبر دی پلار د دوی پیغمبر دی د ښه خلک دي خو بس دغسې کې پې شیطان زورور شوی دی او د حسد د لاسه یې د خپل ورور سره یوسف علیه السلام سره د دښمني کړې وه د دې د لاسه د هغه سره دښمني نه وه چې دا کافران وه هغه مسلمان دښمني دوی د یوسف علیه السلام سره د حسد د لاسه چې ولې دې پلار ته ډېر نږدې دی ولې د صفتونه ډېر کوي ولې په ده ډېر مین دی نو دوی چې کوم ویلې مشر وګورئ الله به فیصله وکړي او الله غوره فیصله کوونکی دی نو چې څو پورې الله فیصله نه کړي زه نظم تاسو ځي ارجعوا الی ابیکم واپس لاړ شئ پلار خپل ته فقولوا يا أبانا نؤوي اي بلار زمنگا سپا خبر با بلار توقي سبو توقي إن ابنك سرق يقينا زويستا غلا كريدا زويستا غلا كريدا سپا خبر با توقي ديزكي وفايدة گورا کله چې یو چاته دی ضرورت راشي کنه او د چرته ضرورت راشي نو ډېرې کرام به دي کوي او دا ښایسته ښایسته القابات به درته وایي لکه هسې دیسې کې یو فایده مې ذهن ته راغله په تېر شوي درس کې مونږ ویلي دوی چې پلار پسې را لوسې وي یا ابانا منع منا الکیل زموږ نه پیمانه څه شوه بنده کړی شوه فارسل معنا اخانا نو ولېږي زموږ سره څوک رور زمان چې هغه څوک دی بنیامین ګور رور زمان ضرورت وته معنا موږ سره ولېږه اخانا زمونږ رور و چې دلته د ضرورت نشتې نو پلار ته ووایه چې یا ابانا ان ابنک سرق ستا زوی غلا کړې ده هلته ګوره رور زمونږ ولېږه موږ سره ځان یې خوږ خوږ کړو ځکه چې ضرورت وکړه نو نن سبا هم چې بعضو ته ضرورت راشي نو پرشته کې بدیم راولي پرشته کې دا چې وي لري د مونږ نکاح په نکاح چې کومه ښځه واده او د هغه ورور او د هغه بس یو رشته به در پیدا کړي چې کله دې ضرورت پیدا شي او چې ضرورت یې ته نه وي نو بیا خپل ورور چې د یو مور پلار نه پیدا وي نو هغه ته مو وایي چې تا نه پېژنه نږدې سړي ته به ووایو چې ضرورت راشي نو بیا به د لښتې هم سمي سټي ولیعاذ بالله خیر دا یو فایده مخې ته راغله چې هلته وي ارسل معنا اخانا فارسل معنا اخانا او دلته وي چې ان ابنك سرق ستا زوی غلا کړې ده وما شهدنا الا بما علمنا او موږ ګواهي نه ورکوو مګر په هغه څه چې پوهه یو موږ په هغې دا څه چې وایو دا څه دی حقیقت دی من د ځان نه خبرې خو نه کوو دا موږ تا ته هغه څه بیانوی پلاره چې څه موږ لیدلي دي وما كنا للغیب حافظین او نه یو موږ غیب لره یادونکي په غیبو موږ نه پوهېږو د دې څه معنی چې په غیبو موږ نه پوهېږو یو معنی دا ده چې موږ ته څه پته وو چې ستا زوی به غلا کوي او دا غیب خبر دی چې دی په مستقبل کې غلا کوي او کنه نو موږ ته څه پته چې دی به غلا کوي که موږ ته پته چې دی غلا کوي موږ دې ځان سره نه بو بل معنی دا دی چې موږ چې څه لیدلي هغه بیان کړو اوس حقیقت چې په رښتیا د غلا کړې ده که نه ده کړې د پیاله د سامان ته څنګه راغلی ده اوس د دغه علم د چا سره دی هغه د الله سره دی موږ خو په غیبو باندې نه پوهېږو نو دا خبرې د مضبوطولو دپاره به ورته وي دا هم وایي واسأل القرية التي كنا فيها
او تپوسو که داغ کلینا چی و من پاگه که تپوس ده کلینو که ده کلینا سوک تپوس کولش نه نو سمانه ده کلی که چی سوکو سیگی ده بوینا تپوسو که نو ده عربی پا لغت کلیس استعمالی گی کلا یو علاقه بیاده کی او مراد تی داغ علاقه اگو سیدون کی نو دلتا اسوی تپوسو که ده کلینا کلی بسی جواب داری که کلی او کوٹی دیو دیوالونی دیو غرونی دیو دائی دی معنی داری چی دا کلی او سیدون کن تا پوسو که اغوی برت حقیقت بیان کی والعیر اللتی اقبلنا فیها او داگ قافلینا چراغلی او من پاگی کی تا پوس دا کلی والو نمو که او تپوس پلار توه چی دی قافلی والا ندی موکی کم قافلی کی چی منگیو دی قافلی دی کسان دی تپوسو کی چی دا خبر رشتیا دو کنا و انا لصادقون او یقینا من خام خارشتنیو نو دی تیم که دروزن دی که رشتنی دی رشتینی دی درو خودوی دی یوسف علیہ السلام پر بارکی دلتا خودوی آگر سوی چی صدوی لیدی دی چرا رو پلار تی ہوئے پورک نسو تو اکڑا قالوی آگا بل سولت لکم انفسکم امرا بلکی خیست کردی تاسو تا نفسو نستاسو یوکار یو معنی دادی چی یعنی تاسو سچال جوڑ کلے تاسو چی زمانہ دا بنیامین بوتو کنعان تا دا کنعان نم مصر تا بوتو نو سچال خم جوڑ کلے دا یو معنی دا چی زمان جو غلا کردی دا دستاسو دا ذہن خبر دا حقیقت دا ندے او دلتا بتا یو فائدہ ذکر کو چی کم سڑے دروغ ہوئی نو دا در اشتیا خبری تم خلق دروغ ہوئی اس گورا دوی دا یوسف علیہ السلام پا بارکی پلار تسیوی دی دروگی ویلو کنی کمی سراولو یا اگر شرمق پی عملو اکڑا وی خور وی دیزی که دوی رشتی آوی خدا پلار بی یقین نیشتی زکی چی یو پیر دوی پلار لدوکا ورکڑی دا نو دغشان کم سڑی چی دروغ جنی بولی یادو باللہ او دا دروغو پا صفت من دی مشہوری نبی اکا آگا غریب رشتی آموی خوصو کرا خبر نمینی او دا سکول کی چمنگ سبقی دو اردو با کتاب کیو قیسو جی دریم کی کدوی مکیو آگا یو شپنکیو بیزی گڑی بیوی ساتھ لی ویو پیر آوازو کچھ راشی شرمخان را گلی دی وراشی ازمری را گلی دی وزما گڑی بیزی ہو پڑی وی طول کلی را ہوا تو چرا ہوا تو نسن ہوا آگا خاندل چی ما ٹو ہو کر بیا پا بل پیر لی بیا چھتا دا سی چل کڑی وی خلق را ہوا تو چرا لی آگا چی ما ٹو ہو کر پا درین پر لپرشتی شرم خان معاملہ کردی تھا آر دیری چنگ والی کلی والاو کینو جا در اوزن سوئے دو پیری بزی مگلارو دوی چی ما ٹوہا کول کلی جی اسم ٹوہا کل آج سار لکھر اکرال وارسو لکوتر کردی نو کم سڑے چی در اوزنی نو ددب بیا اگر رشتی نے خبری تب خلق در اوزنی بلکہ پا قسم ولم یقین نکی کم سڑے چی دروغ جنی یا کم سڑے چی قسمو نڈیو کرے سی گبی دیو کرے دا اگر پا قسمو سو کی یقین نکی وہ جلے چی اگر پا دا صفت بانی مشہور شی نو دو یو پر پلار تا دی دا اگر دا زوی پا بارے کی دروغ ہوئی لو نو اس دل تو تا بیا اگر ہوئی چی رتا سو بیا سے چل جوڑ کلے دے فصبر جمیل نو کار زمان خیست صبر دے زب خیست صبر کوم گورا دیوانو چی زب صبر کوم زب سنگ صبر کوم خیست صبر مطلب یہ دیر سخت صبر بکوم لک صبر نہ لیکن لیکن یو خو یوسف علیہ السلام رکشے ہے اس پتہ نہ لیکن کم زکیر نو درم پسی سوکو رکشو بنیامینو ملارو نو درم دوی اگر ما شرورم پاتی شو پا میسر کی نو دری زامن چی کل دیو انسان نلار شی دری زامن نو دیر پارا بے معمولی صبر پکار تھی دیر لوی صبر پکار تھی
ډیر لوی صبر او د دې تپوس د هغه چا نه وکړي چې کوم مور پلار نه زوی ورک شوی یا مړ شوی او ځوان زامن ځوان بچی ځوانان بچی دا خو لوی غمی د مور پلار دپاره چې کله ورک شي یا کله مړ شي. نو دا یوسف یعقوب علیه السلام اوس دی کې بوډا دی او تاسو اوس واورئ چې د غم ورسره سال کله. نو دغه بوډا انسان نه یو هغه زوی ورک شو چې کوم زوی باندې د هغه اعتماد و یقیني پې و محبت یې ورسره او پوه شوی و چې دې زوی له به الله اوچت مقام ورکړي. بیا هغه رور چې په هغه باندې پلار یې ډېر مین و بنیامین هغه هم ورک شو او بیا روبیل هغه هم ورک شو مشر رور. نو درې زامن د یو سړي نه چې داسې ورک شي دا ډېر لوی غم دی ډېر لوی غم دی. عسى الله أن يأتيني بهم جميعا نجديد تيالا براولي ما تدوي طول ألا براولي دا طول إنه هو العليم الحكيم يقينا لا بوها حكمة والدي نجدید الله براولی ټول ټول څوک دي درې وړه زامن الله به دا ټول راولي. نو دې کې فایده ګوره د الله د رحمت نه مننه نه امیده کېږي تمه به ساتي د الله د رحمت نه ګوره الله به راولي دا ټول به الله راولي. او موږ کې بعضو ته معمولي دنیاوي مسله راشي بس یېره تباه شومه لاړم وي ته دې نه ښه به شي وي دې نه بعد به زه څه کښم دیسی وی دین بعد بز سخشم زخو تباہ و برباد شو زخو لالم ختم شو نا تا خبری بنک چی بخپل رب دی یقینی پاگا عرش و رب چرت بدانه وی چیز خراب شو ولکه همیشه بداوی چی ما سر زمان رب دی زبا چرت نه خراب پیگم دا امتحان دی وقتی طور دی را غلی دا من ختم شی و دا اللہ نبا خو امید ساتی و تا حدیث ما تا اس تا بار بار بین کرده دی یر حدیث هم دی او د خوشحالی ایم دی حدیث قدسی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اللہ وی انا عند ظن عبدی بی زما بنده چی پا ما سنگ گمان کئی دقش معاملو سر گوما دا اوز دا یری خبرم دا او دا د خوشحالی ایم دا دا خوشحالی دی سر چی سوک دا خپل ربنا قومی دون ساتی چی اللہ با پا ما رحمو کی اللہ با ما اوبخی اللہ با مال مال لکی اللہ با مال نیکمال بچی رکی اللہ با مال سکون رکی مال با خوشحالی رکی مال با عزت رکی اللہ اس رق شن کی او دی یری دادا چی کم اسی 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 تباہ شم اللہ پرشتے تباہ کی نا مات مال اللہ نرکی داش اللہ ولی نور کی لو ایزا من غمون انگا سپیر جون دیوی دیگا سپیر جون کی با ایزا اما بس دقا سپیر جون که اللہ پاتی کی بازوی زمان خود غمونو سروی تلون دے زخو پروت پا غمونو کی اموی اللہ پا دی غمونو کی امیشہ دا پارا ساتی سنگ گمان چی تا پا خپل رب باندی که ام دقا شن برسر اللہ کی نو پا خپل رب باندی خی گمان کوی پار سکی اللہ منگ سر ظلم کی نکی ظلم کی اللہ زمان کے پارا غلط فیصلہ کی نہ کی نوچی اللہ زمان سر ظلم نہ کی اللہ زمان کے پارا غلط فیصلہ نہ کی او اللہ کا پوہ دے حکیم دے دیسے کس یعقوب علیہ السلام سوئے انہو ہوا العلیم الحکیم اللہ کا پوہ دے خواہ حکمتون والے مطلب دے زمان دے دری زمان چی زمان ورکشو پا دے کم دے اللہ حکمتون ہے دی نوچی اللہ پوہ دے و حکمتون والے او تا سر ظلم نہ کی استاد پارا غلط فیصلہ نہ کی نو بیا بدگمانی دے سی شی بس ده خپل ربنا خپي ولياذ بالله بس ده اللي نجلي شي كوي خپل زنت نګوري چې په ما کې سومره کمې دي دی پښتنو کې دا ټکې ډېر مشهور دي وي په تني شي چې څه ګناه به مې کړي حیران یم زه لکه دې چې د ګناهونو نه پاک ته سپین باز دی وي په تني شي چې څه ګناه به مې کړي چې الله رانیولې لکه ته خو د ګناهونو ګوډې تله دا ما به څه ګناه کړي زمانگ دی نافرمانیانو تو گورا زمانگ دی کوتاہیانو تو گورا او منگا اس دا ہوئی جی رب پتہ نیچی چی سا گناہم کردی دا گناہونو کو زمانگ سارو ما خائم تھی
او دا غیب وجود اللہ پا منگ رحمتون را وری دا غیب وجود اللہ منگ لخیست جون را کرده دینی را کرده اسلامی را کرده دا قرآن و حدیث تابداری را کرده نو پا اللہ بندی خی گمان یعقوب علیہ السلام جی سنگ گمان کرده اقشانو شو که ونشو اقشانو شو تا قدری وان زمانو دا اللہ را پس کردی وجه داوان چی دا غیب خی گمانو دلتی او سوال وی دری وان برازی دری وان برازی دو خو سی شو دا یو خود یوسف علیہ السلام سر پاتی شو او دا بل پا مصر کی پاتی شو نو دا مشر خودی پلار تویلو چی اگا مل لے اگا خوب لدلے بارک اللہ فیک یعقوب علیہ السلام تا پتوا چی زمان دی زو چی کم خوب لدلے دا با اللہ رشتینے کی نو دا نیچی که دا جدی دی مڑی اگا وقت برازی او دا خوب برشتنه کی نو زکر پزرکی یقینو چی زمان دا زوی چی رسه ده دی جونده ده خودی اس رسی چل کرده ده دیر غم پی دیر زیاد شو دیر زیاد شو پی دا غم نو سوی وتولا عنهم او اولیدو دا غوینا و اولیدو دا غوینا متوی چی دا غوینا پناشو دی زامنو سر ولادو خبری کولی بیدی دی زامنو نلک سیڑ تشو وقال ویوی یا اسفا علا یوسف حی افسوس دی پا یوسف پسی یا اسفا علا یوسف حی غمان دی یوسف علیہ السلام اغم وطرتازشو دیر زیاد شو پیدا غم لیکن چی یو غم لپاس بل غم و غیر پاس بل غم اللہوی دا غم پی دوم رزور ورو جن استرگو نظری تلیو و بیدت عیناو من الحزن او تکی سپینی شویوی استرگی دا غم دا وجید غمنا استرگی سپینی شویوی کلچ انسان دیر وجا دیگا نا لیدی سرم نظرو رکشی اڈیر غم دلہ سے نظرون ہو رکی نو دے یعقوب علیہ السلام نظر ہو رکشے ہو بیدہ سیلازی مفسرین لکی چی داگہ دلہ سے خوی سترگی سبینی شیوی ہو دے بل زوی دلہ سے ہو دے مشر دلہ سے ملائم ٹیٹا شو ہو دیر کم زور شیوی انتہائی او دا کب زامن بیدہو لیا اسفا علی یوسف حیوی دے یوسف غما و بیدت عیناہو من الحزن و تکی سپینی شو استرگی داگا دا وجی دا غمنا فہو کظیم نو آگا دا غمنا ڈکو اللہوی دا غمنا ڈکو فراہ کارا کولی نا زکی جنہ مسلمان شاندار چی دے با مخلوق تا گلی شکوی نا کئی اللہوی نور آگا ڈکو دا غمنا زوی را پڑ سیدلہو دا غمنا اللہ تو حقیقت معلومو کر یعنی بچو پی زلو سوزی دو چی کل ادرا پریادی ووری دو کنی یا اسفا علی یوسف یعنی بچو پی زلو سوزی دو ورتیوی قالو یا غوی تاللہ قسم پالا تذکرو یوسف تامی شیچ یادی یوسف حتی تکون حرضا تردیچ شب خوار او تکون من الهالکین یا بشید مڑکی دن کنا پلاروی کستا دا حالی او تا دا جڑاگانی که او دسترگو نظر دیم لار بیمار بشی کمزور بشی او یو رز با مڑشی مکو دا غمونه مکو دا سوچون او دا فکر قالو یا غم انما اشکو بثی وحزنی یقینا خکارکو مزدلو غم خپل الاللہ اللہ تا تو اس تقو محسنی دیویلی سو خپل غم او دل عرشوالا تبینو ما اللہ تبینو نو دیز کی او فائدہ داشوا چی پا دیسی موقع باندی غم کول ناروا ندی ناروا دادی چی انسان چگوی یو گریوان سیری کئی یو دا
د جاهلیت خبرې کوي او د الله نه ګیلې او شکوې کوي دا ناروا دي. مرغم ده خو طبیعي خبره ده، انسان نه بچی ورک شي، خپلوان تی مړ شي، څه مصیبت پرای شي، نو غم الله په غم باندې څوک نه رانیسي، خو الله ته په هغه غم رانیسي چې په کوم غم کې ته د رب العالمین د شریعت د حدود نه واوړې، په هغه غم دې الله رانیسي. بل فائده دا راوتوي، انما اشکو بثي وحزني الى الله، زه خپل غم او زه خپل دړه الله ته اورم، فریاد الله ته کومه، نو دینه دا فائده چې فریادونه الله ته کوه، مخلوق ته فریادونه مه کوه. او دا خو عجیبه انسانان دي چې دی ورته فریاد وکړو بیا د پورې خاندي، عجیبه انسانان دي چې دی ورته فریاد وکړو نو ته پته ولګي چې سړی کمزور دی، نو بیا به قسمه قسم طریقې نورې جوړې کړي. الله ته خپل فریادونه بیانو په سجده کې، د شپې چې تاجود کې، دعاګانو کې چې لاس اوچت کې، خپل فریاد او غم هغه رب ته بیانو چې هغه ختمولی شي. د زموږ د غمونو او مصیبتونو د هغه رب مخې ته لدې ختمول دومره اسان دي چې کن فیکون، شا نو هغه شي. یو حکم چې الله وکړو چې دا غم دې ختم شي، دا ختم شو، د مصیبت دې ختم شي، دا ختم شو، نو منډې مه وایي په مخلوقاتو پسې او مه د مخلوقاتو په مخکې ځان ذلیله کوي. کوم سړی چې ځان اواله کړي مخلوق ته، الله یې اواله کړي مخلوق ته. او ځکه یو حدیث کې داسې راځي چې کوم سړی د تاویزونه او د کنجکې او د شینه مینه استعمالوي، الله یې دې ته اواله کړي. اوس تاسو نه دا سوال کوم چې الله یو سړی مخلوق ته اواله کړي، نو دا مخلوق به ده پسې کار راشي؟ نه، زان الله تاوالك الله تخبل غم درد تكليب عرس بينه رب العالمين بدل حلق. حديث ما توست بين كرم لك الله وبندته وكتو ويخانتك. صحابة الكرام ويا رسول الله وخانتك ويبدي وخانتك بدي سريبا دي مصيبتنا وغمونا دير دي او دي من دي ويبا مخلوقاتو بسي ويا الله وخانتك زوت خني جديم وزور دا مصيبت ختمه ولمش وماتينه وي زو ته نږدې یم، زه ورله دا مصیبت ختمولی شم، ما ته نه وایي په مخلوقاتو پسې منډې وایي. دا څومره بدبخته انسان دی چې الله ته خپل غم او فریاد نه کوي. مونږ عامه طریقه د انسانانو داره چې اول تجربې ټولې تجربې دي، اول به د انسانانو پسې لاړ شي او ځان ښه ستړی کړي، خو چې څه ونه شي بیا سپینه ټوپۍ پیدا کړي او جامت غټ کړي او بیا تسبیح په لاس کې راواړي، نو بیا راشي ته پوسو کې زموږ نه یاره د ډېر ورځو نه مونږ اودس کوم خو څه مزې ونه کړې وي. ستا مونږ اودس د الله دپاره نه دی ځکه څه مزه نه کوي. ستا مونږ اودس هم په یو لالچ باندې دی، دغه هم ته تجربه کې، ستا دا سپینه ټوپۍ دا هم تجربه ده، دوکه چاله ورکې الله له ورکې. ستا دا جامت غټول دا هم دوکه ده، ستا د تسبیح په لاس کې راغسته دا هم دوکه ده، ستا د یو څو ورځو دپاره په کور کې په ټیګ باندې ټوکې راچول دا هم دوکه ده. تا خو مخلوق ښه چیک کو، په خان صاحب پسې لاړې او ملک صاحب پسې لاړې او په بادشاه پسې لاړې او په وزیر اعظم پسې لاړې او په صدر پسې لاړې او تاڼې ته لاړې او پوچ پسې لاړې او په مالدارانو پسې لاړې او په ټول دې وکتو چې ونه شو، نو په آخره کې بیا الله پسې راغلې. هغه هم دیسې الله ته نه راوپس شوی چې زه مکمل راوپس شوی یم، نه نه، صرف په دې مصیبت کې راوپس شوی یم. الله دا بې وفایي د مکې د مشرکانو ځای په ځای ذکر کړی دی، وایي کله چې په دوی باندې چپې راشي د دریاب، دعوا الله مخلصین له الدین، نو په دغه سخته کې بیا چاته چیغې وایي؟ الله ته. فلما نجاهم الى البر، چې الله یې کله د دغه سختې نه بچ کړي او وچې ته یې راواړې، اذا هم یشرکون، نو بیا څه شروع کړي؟ شکر شروع کړي، شرک شروع کړي. نو دا د بعضو انسانانو بې وفایي ته دوی وګوره، صرف په سخته کې او په سخته کې هم کله الله ته راواپس شو چې ټول مخلوقات یې وکتو بیا واپس راغی. نو ځکه الله سبحانه وتعالی د دې انسانانو دا بې وفایي بیان کړې ده، سوی په قرآن کې کله چې په دوی باندې سخت راشي کنه، فذو دعاء عريض،
نو بیا شي خاون د پلنو پلنو دعاګانو. الله به مونږ خبر دی الله چې سخت پرې راشي بیا وي ماته پلنې پلنې دعاګانې کوي، اوږدې اوږدې دعاګانې بیا غواړي. او بیا الله وي وي چې کله ترا سخته لرې کوم کنه او د مصیبت تي لرې کوم، مر کأن لم يدعنا الى ضر مسه. الله وي دسې مخ رانه واړي لکه دسې د سره ماته یو وخت کې چغه م نه واړي، دسې مخ زما نه واړي. نو د بعض انسانانو دا حال دی صرف په غم کې، او چې ورته ورته ښادۍ کې وویل لکه مثال کې د زوی واده دی یا د خپل واده دی یا بل چا واده دی، چې لکه دا ډمان مراوله دا ډمتوب مه کوه، دا حرام دی، دا پیسې شیندل، دا قسمه قیسې، دا رواجونه د هندوانو. نو دې ته د جواب کې ورې غم دی سر ور ښه واضح وي چې صحیح ده، الله یادول په کار دي، خو په کوم ځای کې به یادو؟ غم کې به یادو. دا خو خوشحالي ده، په خوشحالۍ کې الله یادې ته سبا دې ته وي ولې وي داسې مړی شوی دی سه مصیبت راغلی مطلب ده چې کله مصیبت راغی بیا به الله ته ځان واپس کړو. نو ځکه حدیث کې دا راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وي وي الله یاد ساته په راحت کې، تعرف الی الله فی الرخاء. الله یاد ساته په څه کې؟ فرهدك يعرفك في الشدة اللا بدي بسختك يا تساتي سمرة فندور حديث اللا يا تساتا بسكي بس فرهدك اللا يا تساتا بخادوك يا تساتا بخشالوك يا تساتا تاب يا تساتي بسختك يا بدي نبري دي بسختك يا وازي. ديو نسيهت شيخ بالغم درد تكليب پريادون چاتا بينوا الله تبينه الله بدل داس لاري أسانك ورب الكعبة ديس لاري برت أسانك جتا سبح حيرانش. يونس عليه السلام جكره دمائي بخيرتك وپر يادي چا دوكو الله تيوكو كر دمائي دخيرتنا الله رو وستو او دا سو رزي دمائي بخيرتك جون ده بروتو پا ما اتامان خودیس مصيبت چا تنه راغا لے کر. ابراهيم عليه السلام جكره تو کل وورت وغر زولشنو پلارا كيسو ده وورت چروانو وحسبنا الله ونعم الوكيل. الله ياتك الله تغور يخكو دي سي مصيبه خو بمغ نه راغله چرت. ايوب عليه السلام تو غور اتل اسكال بيمار بروت اتل اسكال بيمار الله يمن تواجك اني مسني الضر يلا سخت ربا غير شويت رب العالمين وي فاستجبنا له من وی داغ خبر واورده من وی دعا قبول کرد فکشفنا ما بهی من ضر سسخت جیب آقا من دو آقا تالله لری کرد و آتیناه اهله و مثله ما هم رحمتا من عندنا. اللہوی کم بچی چی متاقستو آقا بچی مولا ورکلو داغی پشان مولا نور ورکلو، کم مال چی متاقستو آقا مال مولا ورکلو داغی پشان مولا نور ورکلو. رحمتا من عندنا الله إذا رحمته زمانة ربنا وذكرى للعابدين أو ده عبادت كون كده بار نسيهت. ولي دويت دا داني متونة وتميلوشو دا سختي ولا الله ختم كده وجه داوة چه داغ خلق دي چه الله بيات ساتو بسكي فرحتك نو الله يات ساتل بسكي بسختك چه تب الله نيري نو چې ریر کو بیا د مو چې په سخت کې ومایا دی. اصل دینداری دا ده، کلی دینداری خدا ده چې ته په خوشحالۍ کې د الله بندګي وکړې، په مصیبتونو کې خو بندګیانې ډېر کوي، په خوشحالۍ کې د الله بندګي کول چې بدن دې روغي، ځواني، مالدار او خوشحاله او څه غم او مصیبت نه وي روغ صحې دې ټیم کې د الله بندګي مزه کوي چی بیماری شی بخواری و اللہ اللہ کئی. نو دیزی که یعقوب علیہ السلام خپل غم و درچا تواورو اللہ تواورو بچو توی تا استما سیوی و اعلم من اللہ ما لا تعلمون.
او پویگم دا اللہ دا طرف نا پاگا سچی تاسو پی نا پویگئی بچو تے ہوئی زی پاگا سب پویگم تاسو پی نا پوی واسی ہے دا پیغمبر دا وحی و تکی یا بنی اذهبو یا بنی اذهبو اے بچو زمال عرشی فتحسسو می یوسف واخی نلٹنو کی دی یوسف علیہ السلام او درور داغا ولا تیعسو من روح اللہ او من اومید کی گئی در رحمت دلانا اور اکر خبر وقت ترانا چیل اللہ در رحمتنا من اومید کی گئی لڑ سے ہوئے لٹھوئے ہوئے انہو لا ییأس من روح اللہ یقیناً نا اومید کی گئی در رحمت دلانا الا القوم الكافرون مگر قوم کافران دا اللہ دا رحمتنا نومی دا کیدل دا رچا صفت تھے دا کافرانو صفت تھے مؤمن با دا اللہ دا رحمتنا نومی دا کی اللہ با منگ سر پہر غم او پہر مصیبت او پہر تکلیف کی با مرستا کی دا منگ دا امید دا اللہ او اللہ با منگ نزائے کی او ہر سوال اللہ غرا کی چیز زمان دا پارا مناسبی او زمان پکی خیر دوی بیا لارو تا سویم پیر دوی تک شواسی درین پیر سنگ درین پیر دا درین پیر شو اول پیر دا غلی دا پارا را غلیو او تی رور راوالا بی رور راو سواتی پاتی جو پلار بسرد او بیا رالا فَلَمَّا دَخَلُوا عَلَيْهِ نو هر کل چی ورنن و تل دوی پاگ باندی قَالُوا يَا أَيُّهَا الْعَزِيزِ اوی دوی اے عزیزا اے دیر عزت منا اللہ ورزی دیسی بدلے گور دا غرور دے چی دیسی تا گزار کرو ویتا انہیں نغتو اے عزیزا اے دیر عزت مناوی ولی مسنا و اہلنا الضر رسید لے دے منگتا او کور والو زمنگتا تکلیف منگ پڑی لوی تکلیف کی ہوئی یو قرآن دلتا تارور پاتی کو اقبل دلتا پاتی شو غریبی دا نو منگ تا تکلیف دیر شوئے دے نو دوکار اوکا یو وجئنا بی بضاعت مزجا او راولی دی منگ تا تا پیسی لگی فا اوفی لنا الكیل نو پورا راکا منگ تا پیمانا یعنی مخی چی بتا سمر مال لکو اگا مر راکا پا دی لگو پیسو باتی دیکھ جی کور کی بال بچ دے غریبی دا لوگ دا منگ پریشان ہے نو پیسی لگی دی خیر خود تا منگ سراغا معاملو کلک مخی چبتا سمر مال لکو وَتَصَدَّقْ عَلَيْنَا او صدقوکا پا منگ باندی یو معنی جی صدقوکا پا منگ باندی ضرور را پرید منگ سرا بس اللہ دا پارے منگ سرا پرید اِنَّ اللَّهَ يَجْزِ الْمُتَصَدِّقِينَ یقیناً اللہ بدل ورکی صدق کون کتا سخت ربانی وہ دیر شوی دا کور کی زمان پلار دے پاغم دیر شوی دے غریبیم دا پیسیم لگی راوڑی یوسف علیہ السلام چی کل دوی دا حالات وری دو او دا خپل پلار دا دڑا و غمی ووری دو نزلے ڈک شوئے سترگو کی اوخ کی رالے نو بیئی دا قسن اور نیشو اگدوالے لیکن نور اگدو ما دا خو بیا گوی تخت تکلیف ملاوی نو بس سوچو کچی راش دا حقیقت و توازیحک
قال ويوي هل علمتم ما فعلتم بيوسف واخي ايا پتا دا تاسو تا داغ کارونو چکڑی دی تاسو دا یوسف او داغ دا رور سر داغ دا پتا دا وی داغ پر رور سر مسی جل کڑو یوسف علیہ السلام سے او داغ دا رور سر اذ انتم جاہلون کلچی وی تاسو نا پوہ دا روزر علم اوکتو تم روچت اخلاق یعنی لا مسئلہ سپائی نده شوی او دل اول لی معذور او گنل وی تاسو دا یوسف سر سکڑی کل جی تاسو جاہلان ہوئی وی وزاری ولو کتو مطلب دا ایزی تاسو سن ایم تاسو باٹیم کسو ہوئی جاہلان ہوئی داد درون انسان صفت دی داد درون انسان خوی دا ازده کا چی دا مسئلہ نمخ کی ولو وزارو کتو اگوی حیران شو زکی چی یوسف علیہ السلام خود دوی بولے دے کوئی تو گزار کرے نو دین اخو اللہ خبر و بیتی دوی خبر و بل سو خودی نو خبر نو دیتا سنگ پتہ ہو لگی دے جتا سو دے یوسف علیہ السلام کری نو زکی ورتوی قالو یا غوی اینکا لانت یوسف آیت خامخات خو یوسفی خاقتی پتہ دو لگی دا دا سی اللہ جون بدل کی ذکر اللہ نا خومیت ساتے ہمیشہ و تلک الایام نداولوها بین الناس دا ورز اللہ گولا گرزی را گرزی گولا ننا غرون آگا تو لڑا ہوئی تو یوسف یا غوی قالو یا غا انا یوسف و ذا اقی زی یوسف یا مودارور زمادے قد من اللہ علینا یقیناً احسان کرے دے اللہ پا منگ باندی اللہ اکبر احسان سنگا وی اللہ ربان احسانو کو دمرا وقت بعد میں اخبر رو رو ولی دو آگا چیز جدا شیم تاو زکویی تو گزار کرے ہو مگا ما بھی اخبر رو نئی دیرے نن میدے گا دے ولی دو اللہ ربان احسانو کو وجہ دا قطع فائدہ گورا دی ہر سو وجہ سوا یوسف علیہ السلام اللہ دیزی تا سنگ را ورسو ناغ وجه وورد ووجه دي إِنَّهُ مَنْ يَتَّقِ وَيَصْبِر يَقِينًا چَاچِ تَقْوَى وُكْرَاو سَبَرِوكُ فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُضِيعُ أَجْرَ الْمُحْسِنِينَ نِيَقِينًا اللَّهَ نَبَرْبَادَي أَجْرْ دَنِيكِ كَوْنْكُ يعني كتدا قواري يوسف علیہ السلام ندا خبر ازدكا کتا دا گواری چیزی دا مصیبتون و نوزم و دا سختون نو دو کار بکے کم کم تقوی او صبر دی تقوی دی صبر یوسف علیہ السلام دا کوئی نرویستو ام دا دی دلاس بیا دا جیل نرویتو ام دا دی دلاس دا خزو دا تحمد نا پاک شو ام دا دی دلاس نن دا مصر پا خزانو بانی ناستے تقوی او صبر تقوی معنی سی دا اللہ نگری دا چکر دا اللہ نے یہ رہی دی او صبر دا بکیو اللہ با دی دم رو چت کی جی تا پوسی مکو اللہ با دی وزلی اللہ با دینا اسمان سطور جوڑ کی چکر دا یہ رہی دی دا اللہ نے او صبر دا بکیو او پا ہر کار کی چی اللہ با دی بھائی کی کامیاب کی کہ مزدوری کے اللہ با دی پا مزدوری کی کامیاب کی کہ تجارت کے اللہ با دی پا تجارت کی کامیاب کی کہ دنیاوی علم کے اللہ با دی پا کامیاب کی کہ دینی علم کے اللہ با دی کامیاب کی و بچوں کی بجے اللہ برکت ہوا چاہیے پا خزے کی بجے اللہ برکت ہوا چاہیے پا اہل و عیال طول کی بجے اللہ برکت ہوا چاہیے اور ہر مشکل بہتا اللہ احسان کی یوسف علیہ السلام دا نسخہ خیخا وَإِنَّهُ مَنْ يَتَّقِ وَيَصْبِر چی چاکی تقوی او چاکی صبری نو اللہ دا گا اجر نزے کی قالو یا غی تاللہ لقد آثرک اللہ علینا قسم پا اللہ یقیناً غرکڑیت اللہ پا منگ باندی اقراری اوکو وَإِن كُنَّا لَخَاطِئِينَ او یقیناً یو منگ خامخاد خطاکارنا زمانگ نوی غلطی شیوا
تا الله وی په موږ باندې نو چت کړي وګوره د درنو خلکو دی لا ګوره صرف خبر وکړه چې موږ غلط باندې موږ په غلط او ته غوره لا مخې ته خبره نه کړي د درنو اخلاق څنګه ووره یوسف علیه السلام د سوی قال او یوسف علیه السلام لن تثریب علیکم اليوم نشتی اسم ملامتیا پتاسو ننرز الله اکبر او بس ربدانه یغفر الله لكم بخان دیوکی اللہ تاسو تا وهو ارحم الراحمین او غل دی رحم کون کے دی رحم کون کنا ما فی دیسی چی اسڑی اغفر خبر لے بین کرنی نہ ہوتا دا مخی نما آپ کو اسانتیا کہو دا اللہ دا مخلوق سرا اللہ با اسانتیا ہو کی تا سرا چانا گلتی ہوشی گیا نا او راشی تا پس او سرکوزی ہو لیڑی او سترگی ٹیٹی کڑی نو تا دا منظر مخو خواہ ہو گرے در تا دا زر دا کومی نو فائدہ ذکر کم او نصیحت دا چر تا مخو خواہ ہو چلی اللہ او بندتا تا سرکوزی او نظری ٹٹکڑے ہو دری دا منظر مخو خواہ بس کرک دا منظر مخو خواہ ولی یادو بیللہ نا چی سوک راش او سر دیسی لک ٹٹکی ہو او نظری ٹٹکڑے ہو نا رو را نا زمگو رستا پشانی مانم دنیا گناو نشیوی دی زمگو رڈی خطا کاری واغوی نزمان غلطی شوی لا تثریب علیکم اليوم یغفر اللہ لکم یوسف علیہ السلام یا زیرو رئیس خبرنا اللہ ری توبخی تو گوری چی اللہ تصر پا آخرت کی سمو عمل اکی اب بنی اسرائیل واغ کسو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوی وی دیر مالدال و خرکو رو بسور کولی قرزی بے ورکولی دیر مالدار ہو نو جی سوک برا تو قرزی بے ورکولی جی سوک برا تو قرزی بے ورکولی بیا چی بنی اٹھا پورشو دا خپل خادمان بے لگل دی قرزی دا اغسطو دا پار نو اگر خادم تا بے دا ہوئی دیر اچھت انسانو وی تب او تصریب یو پیر رایا دے کچی اگر نیٹس دا پورا شوی دا کہو سر وی روا بلی او کنوی نو ماف بے کی ہوتا کی دیش اللہ زمان گناو نما تا ماف کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی اگر سرائی چی کل اللہ تا مخامق شو وی اللہ وطوی چی تا زمان بندگان ماف کری نن ما تا ماف کری سنگ چی تا اللہ دا بندگانو سر معاملہ کی دیسے بتا سرکی اللہ با دیخ پلو بندگانو گر دیر مئین دے چکل تر اللہ بندگان بخی اللہ بتا بخی حدیث کی سری ارحمو من فی الارض ارحمکم من فی السما پس مکہ والا باندی رحم کوئی اسمان والا بتا سو باندی رحم کی زمکہ والا سر نرمی کوئی اللہ بتا سر نرمی کی یو صحابی راگے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیو یا رسول اللہ ویزدہ بیزہ گڑنی شمال علیہ وسلم ویدہ نی شمال علیہ وسلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیو لی مہربانی بھی کون شفقت میں بھی رائزی نہیں شب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو سیدی حدیث تو خود وشات ان رحمتہا رحمک اللہ زجی تب گڑو بھی زود مرہ مہربانی یو اللہ بے پتا مہربانی چو سڑے پا گڑو بھی زبانی مہربانی ہو کہ اللہ بے مہربانی کی انو چیو انسان سرے سڑے مہربانی ہو کی او یو انسان سرے دا شفقت او دا نرمی معاملہ ہو کی انو اللہ بے سرے سنگ معاملہ کی یوسف علیہ السلام پہ دی صورت کی دیر یہ قصہ کی دیر فائدی دی یہ اللہ فائدہ کا دا دا چلی اللہ دا بندگانو سر سکوا نرمی کو دا معمولی ظلم دوی کڑا دا پلار نے جدا کو کویت غزار کو بیت پوس ندے کڑا دا گا دوم روخ او پلار دوم سک غم تیر کو بیاو تماغوی ویزا اللہ دی تاسوو بخی بیان دینا بعد دا خپلی و کمیس ور کڑا چلی ویسی زمان پلار پا مخ بے وہی داگا نظر براوا پشیو بے دویلارو کنعان تاو داگا زینے خپل پلارو مزان سر روستو موری مروستا بسی چل شیو مخی دم انشاءاللہ پر روان درس کی ذکر کرو اللہ دی منگا پوہ کی با قرآن و حدیث بندی او اللہ دی زمانگ زلون نرم کی دا اللہ دی مخلوقاتو تا او اللہ دی زمانگ دی زلون تکبر زد عناد حسد دشمنیانی دا ارسلی تا اللہ باسی هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.